This program is brought to you by Journal Petroleum and Pakhtoon Team. زبداو ویم چې شکیل ناز بی بی چې د پښتو موسیقۍ نه تلی و نو یو ډیره غټه خلا پیدا شوی و په دې موسیقۍ کې او د دې په شا چې کم انسان کردار دی کم رول دی نو زه دا غټ ډیره زیاته شکریا ادا کوم فاروق فراق صاحب چې زمونږ د پښتو د موسیقۍ کوم دا خدمت چې کوم هغه وکړو نو دا به په موسیقۍ دا غټ ټول عمر احسان وي تر څو پورې دا دنیا وي چې شکیل ناز بی بی دوباره د پښتو د موسیقۍ میدان ته راوسته د حسینه گل بی بی چې دی کلام دی او د استاد ماس خان وصال چې دی دا کمپوزیشن دی نو ستاسو په درون استقبال کې به دا اوس په چکچکو کې به شکیل ناز بی بی به موږ ته دا سندره ډالۍ کوي مننه خود بدرنگ زو اس نیم
دا چې سندرې مې خوږې دي زه سندر بولې ښاپېرۍ ښکل کړی یمه چا چې د رباب د سینې نه آواز راویستی دی چا چې د تبلې نه کلا جوړه کړې ده ډېر محترم یمی خان را سره ناست دی ځوان دی زلمی دی د لاسونو ډېره پړقا کې یمی خان په لنډو ټکو کې اوري ټولو ملګرو ته سلامونه او مشرانو ته احترامات د شکیله ناز بیبي په باره کې به دا مره وایم چې دغه په پښتنو سندرغاړو کې زما یوه سندرغاړی خوښه وه چې کله زه د فیلډ ته راووتم هغه نوم و د شکیلا ناز او زما خوش قسمتی به ورته وایم بختیار صاحب چې هغوی ما ته راغلل او ما سره په سټوډیو کې دغه ټولې سندرې ریکارډ کړې او دینه بغیر هغه ما سره مشوره کول چې کم ته رزوکو څنګه وکړو نو زما دپاره ډېرې زیاتره خوشحالۍ خبره ده ډېرې زیاته مننه د فن دنیا ډېره ګرانه دنیا ده او خبره دا ده چې شکیلا زموږ داسې ده لکه خپل اولاد او کله چې زه خبر شوم چې د دې نن تاج خوشي ده او دی ما ته فون وکړو نو ویل په بسم الله زه به راځم نو زه د دې په راتګ باندې د فن دنیا ته بیا ویلکم دي ته وایم او ډېره خوشحاله یم چې داسې سنګران ډېر کم پیدا کېږي او نن د شکیلې بیبي چې څومره ګانې ما اوس واورېدې ماشاءالله آواز یې هماغه شان دي او زه وایم چې الله پاک دې د دې په آواز کې نور سر واچي پاک رب العالمین او فاروق صاحب چې څومره خپلې شاعري کړې ده او څومره کوشش یې کړی دی نو ډېر ډېره مبارک شه او الله دې کامیاب کړه پاک رب العالمین Happy 2019, everyone. This is Chadwick Walton, and I would just like to encourage all my Pactune supporters and all the Pactune fans to subscribe to this link below for all updates as it regards to Team Pactune. Remember, Team Pactune, Zindabad.